حدیث مبارک ارتوایم صاحبانو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی، صحابہ کرام تا فرمائی، ترمذی شریف حدیث تے، ان الرسالۃ والنبوۃ قد انقطعت، اے صحابہ کرامو فلا رسول بعدی ولا نبی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی صحابہ وورے دا خبر ما نزد کړي، ز او د زمانه پس زیم خاتم النبیین، زیم د ټول انبیاء کرامو پراتک کی رستنی، زیم د ټول انبیاء کرامو رسولانو د پارا د ختمولو مہر. پیغمبر علیہ السلام زیم نبی علیہ السلام فرمائی، او بیا ورته فرمائی صحابو دا خبرار سره په ذهنو کې زده کړئ چې زمانه پس کو څوک دا خبره کا چې نعوذ بالله زیا نبی ما زیا رسول ما یا په دې معنا باندې ما یا په دې معنا باندې ما یا په دې صورت باندې یا په دې صورت مونږ په یو صورت او په یو معنا باندې هیڅ سره نه منو، ځکه چې حضور مبارک حدیث کې فرمایلی دي ان الرسالۃ والنبوہ، بشک رسالت د زمانه پس، نبوت د زمانه پس. نبی علیہ السلام فرمائی قد انقطعت، اے صحابو اللہ جل جلالہ هغه په ما باندې بالکل ختم کړی دی. او بیا نبی علیہ السلام فرمائی انا خاتم النبیین، ز اخیرنی د انبیاء یم، ز اخیرنی د رسولانو یم، لا رسول بعدی ولا نبی. پیغمبر علیہ السلام وضاحتو کا صحابو تر قیامت پورے واورے نہ دستاسو پیغمبر محمد رسول اللہ مبارک نہ پس نہ بل رسول را تکشتا قیامت پورے او نہ بل نبی را تکشتا تر قیامت پورے. دا زمونگا ایمان دے او انشاءاللہ زمونگا بدن ٹکڑی ٹکڑی کے دیشی دا یاد لرے خود دغی عقیدینا یو ذرے او دے یو انچ پرستا کے دو باندے الحمدللہ مونگا سب نشی مجبورہ کولے.